تاسو قربانا توبا شاه او خبرونه روغ صحت کې تاسو ټولو ته هرکلی وایم او دغه هیله لرم چې هر چرته نه دغه پروګرام ګورئ خپل سوکاله او خوشاله ژوند بکوي. قدرمنو نن سبا چې کوم موسم دی که پاغې باندې خبره مونږ وکړو نو څه وخت کې ډېره زیاته ګرمي شي چې انسان نور ته شي نو بې انتها ګرمي وي او چې کله د ماسخوتن شي نو دا موسم لږ یخ شي دا پاڼې ماڼې خوځي ځکه هواګانې هم دي موسمونه چینج کیږي ځینې ځایونو کې چې کم دی نو بارانونه هم دي نو دغه موسم چې کله هم په دې کې اتار چړاو راشي لکه اپس اینډ ډاونز راځي نو په هغې کې د انسان چې کم د بدن حالات دي نو هغه هم بدلیږي او بیا دومره لګاتار چې کم اتار چړاو راځي هغې سره مسله دا وشي چې انسان د زکام ښکار شي د مرۍ خراب شي ورسره ورسره ټوخي ولګي نو دغه بیماریانې نن سبا چې کم دی لږې عام دي او بل طرف ته بیا ځینې داسې ټیبلیټس دي چې هغه مونږ ایز ا فسټ ایډ یوز کوو په داسې حالاتو کې نو هغه هم شارټ شوي دي هغه بله ورځ ته ما ریسرچ یو کتلو نو په هغې کې دا وه پوره ډاکومنټري غونې شارټ جوړه شوې وه نو هغې کې دغه وی چې کوم دغه ټیبلیټس به جوړېدل او دې دپاره کوم قسم مالګه به چې راتله هغه د بهر نه امپورټ کېده نو اوس ګراني شوې ده نو هغې امپورټ کول ګران دي ځکه دا شارټ دي نو دغه شان چې کوم دی دغه هر څه په نور هر څه باندې په نور د صحت چې کوم صحت سره تړلي کوم دغه دي دوایانې دي او زه به ووایم چې کوم نور میکانیزمز دي په دې هر څه باندې هم اثر لري نو دې دپاره د ځان ډېر زیات خیال ساتئ چې تاسو زر زر نبی مارے گئی او تاسو پدې موسم بدلی دو شکم د غدی کم اثرات تی چې هغه تاسو ډیر زیات خراب نکی او تاسو خخ کلی د دې ترانزیشن نه راتیر شي قدرمنو د زمونږ دغه پروګرام چې کوم وی روغ صحت نو پدې کې مونږ تاسو ته پته ده چې تاسو د صحت مو مسلو باندې خبرې کوو ډاکټر صاحب مونږ سره ناست دي او هغوی نه زه هغه تپوسونه کوم کوم چې تاسو زمونږ نه کړی وي او ډاکټر صاحب د هغې جواب راکوي نو قدرمنو زمونږ سره چې ډاکټر صاحب کوم ناستې کوي زه به هغوی تعارف هم دغه شانو کوم چې هغوی ام بی بی ایس کړی دی ورسره خو هغوی چې کوم دی د دیرشو کالونه راهسې په هومیوپیتیک دغه فیلډ کې دغه دنیا کې خپلې یو قسمه چې کوم دی نو کوم د ژوند کار دی کم زیار دی نو هغه د هومیوپیتیک دغه فیلډ سره دی د دیرش کال ایکسپیرینس لري د بیتاجا باچا په نوم باندې یادیږي ډاکټر عبدل رشید خان زه به وایم چې ته بهر کلی وایم او بیا به نورې خبرې ترې کوو په خیر راغلی ډاکټر صاحب جی بسم الله الرحمن الرحیم تو بچې ډېر مننه شکریا خوشاله اوسې الله دې قدر وکړي لوبي خوجي دا اي وي تي خيبر شکريا دا کوم چې د تیرو دوه درې کالو راسي مال عزت را کړې او د روغ په صحت پروګرام کې بار بار زه راغوښتې ما ډیره مننه شکريا جی او دا نو سای ډاکټر صاحب زبوا ما چې د دې خبرونې ټایم چې کم دی نو د کې سونه زیات زو سوالونه کوم پښتنې ځکه چې زمونږه قدرمنو کړي دغه پښتنې زم چې زیات زیات پښتنې در نو کوم چې زمونږه د خلکو ته فائدہ هم او رسیو دغه یو مسله د نور هم نو بیا ډیر خلک ووري نو په لنې چې کم دی د نور زمان خان چې دی هغه پښتنه کړي دا د تانی سواد نه او وی سلویخ کال عمر دی زما او سورایسس دی راته د لسو کالو نه د دې علاج شته دی او کنيشته دی ها تو بابا چې د سورایسس علاج خو په الوپیتیک کې نشته صحیح هغه خو مطلب دا جست سه انټیلر چې ورکی او پاره ما د ټیم پاس ډاکټر صاحب دا هم لګوازه کوي سورایس زمونږ چې کم خلک پہله ځل او ری تاسو یا پروګرام پہله ځل ګوري یا دا ټرم نو چې هغه ته پته ولګي سورایس اصل کې 211 قسمونه ری پسکن ډیزیز کې اخا جی خود ټول نه خطرناک بيماري چې دا سورایس دي ها سورایس راځي کله چې د ن انټرنل سیستم کې د اوبو کمی راشي یا کم انسان د اوبو استعمال نه کوي او زیات تر مطلب سپایسي خوراک کوي خوش خوراک کوي او د اوبو استعمال ډیر کم کوي لیکوډ نه استعمالي نو دغه شان د په بدن باندې ورکوټي ورکوټي سپورت راشي هغه سپورت چې بیا هغه دومره پوخ شي چې بیا دغه په ټیسټ کې راغی ټیسټ کې دا وضاحت وشي چیر دا سورایسس دی خوشوږي سورایسس دا یو داسې بیماری ده چې زمون کله آدم علی السلام دنیا ته الله رو لګو او دې کله بي بي هوا پسې ګرځېد ډیر وخت نو هغه دوران کې الله پاک په دمان دی او خارق لګو دی ماندی ما تیرشي پروګرام کې دا خبره کړې را نو هغه بیا الله پاک ورته حکم وکړ چې ته د عرفات ډیرې د خور راواله په ځان وخه ستا خارق په ټیکشن هغه ټیم کې د الله حکم شو اوس دی موجوده وخت کې خوراکونه د موږ ټول هایبرید دي ټول خراب دي
زکه چې کله کور کې سبزی پخېږي نو زمونږ ماشومان وي زه خو دا نه خورم بالکل زه دا راغواړم زه دا راغواړم نو ټول سپایسي خوراکونه دي د اوبو د پاکو اوبو هم څه سیستم نشته مطلب دا کې فارن کنټریز کې سهولیات دي نو هغه سهولیات هغه مونږ پالو کړی دي خو زموږ دلته د بد مرغه که مونږ هیل طرف ته لاړ شو که مونږ ایجوکیشن طرف ته لاړ شو که په هر طرف ځو نو مونږ ته سهولیات نشته دا لومبی خبره ده دویمه خبره داره چې سوری سیز دی خبره وکړه نو دی به د غربت د وجه هم زموږ داسې بعضې مریضان شته چې هغوی باندې کله خارخ ولګي نو بس یو عام د کلي سټور ته ځي یو یو ګولۍ رالی په هغې وخت پاس کړي چې کله هغه ټیبلیټ کار پرېږدي نو بیا هغې نه بعد دی انجکشن شروع کی یو انجکشن لګی یا مطلب دار مونږ ورته سټیرایډ وایو هغه انجکشن لګی او په هغې باندې د هغې خارخ دباویږي صحیح بیا د هغې نه بعد چې کله دا کرونیک شي او بدن کې پوخ شي نو بیا دی سوچ کوي چېر دا خو داسې بیماری را چې د دې لپاره خو چېرې نو صحیح مستند ډاکټر له تلل پکار وي بیا د دې واپسي ډېره ګرانه شي نو په ایلوپیتک کې او په هومیوپیتک کې ایلوپیتک کې چېرې صرف په دا وقتی طور د آرام ده بل د سورایسیز اهم ترین خبره داره چې دی کم انسان ته په سکن ډیزیز کې پنور کې تکلیف زیاتیږي یا په دوب کې یا په خوله باندې یا پنور باندې یا یو ګرم ځای کې تکلیف زیاتیږي نو ته پوښتنه چې دا سورایسیز دی بل په سورایسیز کې په هومیوپیتی کې د دې کمپلیټ او مستقل علاج ته ګران کوتونکو که چاته دی وخت کې تاسو ما ګوره او چاته سورایسیز پرابلم وي سکن ډیزیز کې نو تاسو په خپل علاقه کې یو پوه تجربه کار قابل هومیوپیتک ډاکټر ګوره هغې طرف ته ځې او د هغې نه کورس پوره کوي هغې نه علاج کوي د هغې وجه داره چې د سورایسیز علاج په هومیوپیتک کې کم سه کم د یو کال نه والی دوه کالو پورې د دې علاج دی ځکه چې دا ما خو تاسو ته خبر وکړه چې زیاتره انسان چیرې دا د مجبورۍ نه لکه مطلب کله ټیبلیټ او کله انجکشن خو چې کله بیماری کرونیک شي او بدن کې پوخ شي دی بیا ډاکټر لل بیا د دې واپسی ډیره زیاته ګرانه بالکل نو د دې د وجه ګرانو کتونکو په هومیوپیتی کې د دې بهترین دوایرا یو دوه دوایې نه زتا واست خیمه کپرس کا تاسو دا ځان تراخله او مسلسل یو دوه درې میاشتې استعمال کړو ریلیف ملاوي دو نو بیا ډاکټر ته ضرورت نشته او که ریلیف نه ملاوي دو نو بیا خامخا په خپل علاقه کې یو پوی تکړه تجربه کار هومیوپیتک ډاکټر وګوره هغه طرف ته لړ شي او داغه نه داغه د طبیعت مطابق کورس پوره کړي یو دوایی دا سورینیم 30 طاقت کې سورینیم 30 طاقت کې 15 قطرې درې ټیمه په مړه بلې دوایی چیرنو هغه میتو ټریکسیټ یو دوایی را میتو ټریکسیټ دم په 30 طاقت کې راواله د ویلمار شوابې 15 قطرې درې ټیمه دا جدا ګټو بو کې چې په مړه او سورینیم 30 طاقت کې 15 قطرې دغه جدا چوي ان شاء الله امید د الله نه ساتم چې الله با ان شاء الله رحم کوي جی سمه ده ډاکټر صاحب یو دمه وخت شوې د زو دمه پله کدرمنو دغه دمه په وخت او بیا چې کم دی تاسو کوم نورې پښتنې کړې دي نو د ډاکټر صاحب نه هغه پښتنې کو چرته مزې مونږ سره اوسه زل درته بیا هر کله وای ما خبرونه روغ صحت کې ډاکټر عبد الرشید خان دا وخت مونږ سره ناستي او خبرې مونږه کولې د سکن پر ډیزیزز باندې او ډاکټر صاحب شیدنو ډېر تفصيلي خبره پاغه باندې وکړه کوم میډیسنز نو هغه هم اوخیل رازو به دغه نور سوالونه شي کوم تاسو کړی د زنده ډاکټر صاحب نه بدغه هم کوم وخت په دغه شان یوټیلایز کوم محمود خان ډاکټر صاحب پښتنه کړی دا د کوهارت نه وي شپې ته کال زما عمر دی او های بلډ پریشر دی راته او شوګر دی راته د دې څه علاج کې دی شي نو د شوګر خو تو به بچی تاسو ته مونږ سوسو پیرې ویلی دی په سکرین باندې ویلی دی کتونکو ته چې د شوګر علاج خو په ټوله دنیا کې نشته خو د دې د کنټرول لپاره د دې نه مطلب چې کوم مضر اثر دی په بدن کې هغه که پرس که په هارت باندې لري که په لیور باندې لري که په کډنی باندې لري یا په ټول بدن باندې لري نو د دې لپاره بیا بهترین علاج هومیوپیتیک دی د بلډ پریشر او د هارت او د کډنی تعلق د شوګر سره شته چې کله د شوګر مریضي نو دې به خامخا د بلډ پریشر ور سره مریضي د بخامه د هارت مریض وي د بخامه چرینو کریټینین بدا اوچتیږي او د په ګردې باندې اثر خامخاوي
د بده مرغ یو خو مونږ دومره ځان بیزی ساتلی چې مونږه صحت له ټیم نشور کولې لکه مطلب دا چې د شوګر د مریض د پاره د ټولو نه بهترین علاج چې کوم بغیر دوایې دی هغه وخت دی چې سارم دی یو ګنټه وخت کی ماخام دی یو ګنټه وخت کی نو د بدن کې چې کوم د فاضل مواد کم د شوګر دی نو دا به خارجيږي او د به شوګر په برنځي صحیح انسولین می خپل برابرېږي بیا کدی دی دوران کې سلګ ډیر به پالیمو کې نو هغه د بدن نه بیا راغی لکه داغی مضر اثر بداغی نی د دین علاوه ګرن کتون کو د بلډ پریشر په هومیوپیتیک کې بهترین علاج تا د شوګر صرف دونه کې دی شي چې تاسو په شوګر کې مطلب علاج هومیوپیتیک کوي نو د شوګر د وجبا چې کوم بیمارې ولاړی کی دا به ان شاء الله ناراضی او باقی مرګ په خپل ټیم به چې کله الله مقرر کړي خدا بلډ پریشر د پاره یو دوای درته تجویز کوم په هومیوپیتیک کې راولفیا یو دوای را راولفیا د پکیو طاقت کرا واخله 20-20 کتری ګټو بو کې اچوا درې ټیما دې سره به ان شاء الله ست د بلډ سرکولیشن نارمل وي بلډ پریشر به نه هاي کیږي او الله باندې خساتی ان شاء الله او د شوګر د پاره خو په خپل علاقه کې یو پوی تجربه کار هومیوپیتیک ډاکټر وګوره هغه طرف ته لړشه علاجو کا ان شاء الله الله بدلا شفا در کیږي ان شاء الله ډاکټر صاحب زبوای ما شي پختنی به هم در نکوم ځکه چې بلار ډیره پختنی را سره دي دا وخت خو تاسو زموږ کتون کو سره خپل ایڈریس هم شریک کړئ ځینې خلک دا غي هم تاسو کې نو غي نه پس ته بیا د نور پختن طرف ته راځو اگران کتون کو دی سکرین باندې الریډی موبایل نمبر چلیږي واتس اپ نمبر چلیږي تاسو د مطلب دارې د پروګرام دوران کې د پروګرام نه بعد هم تاسو مان مشوره غشتي شي زما به کوشش دی چې تاسو د کور د نن تاسو د دورشل د نن تاسو تاسو د صحت سہولیات درکم دا د هومیوپیتی د اویرنس پروګرام دی د هومیوپیتی د اګاهې پروګرام دی دا پروګرام روح صحت د یو فلاحي پروګرام دی دګه چې سونو هومیوپیتیک ډاکټر زما کشران دی اغي دا خامخ د پروګرام ګوره د ازدکړه لپاره ګران کوتونکو کستاسو خواهش وي تاسو سوچ وي تاسو زړی وي تاسو یقین وي چې موږ ډاکټر عبدالرشید خان نه علاج کول غواړو زموږ دوه برانچز دي یو کلینیک زمو مردان کې لري یو کلینیک زمو 400 کې لري مردان کې زو د جمعه د هفته او د پیر پروزم جمعه هفته پیر یعنی جمعه خالی او پیر پروز مردان کې لوکیشن شمسی روډ جنا هسپتال ته مخامخ قاضی اعظم کالج سره جوخ ژوندون هومیوپیتیک کلینیک ډاکټر عبدالرشید خان د دینه علاوه ز سحر نوال دریو بجو پورې ناشته د اتوار زما مکمل چټي وي او په 400 کې منګل بوج جمعرات نه چارشنبه او زیارت ز په 400 کې مین پارو کې اعظم چوک المصطفی پلازا فرست فلور ژوندون هومیوپیتیک کلینیک ډاکټر عبدالرشید خان بلګنن کتونکو کپکور کې چا سره مطلب ټچ موبایل وی او تاسو پوه نشئ نو تاسو سره په ټچ موبایل کې په یوټیوب کې سره په بیسټ هومیوپیتیک ډاکټر عبدالرشید خان ورکه نظامو بشمیره د صحت حواله سره پروګرامونه راشي چې هغه کې بس تاسو د کور د نننا تاسو د دورشل د نننا د صحت حواله سره ډیر زیاتې مفیدی مشورې وي نو دا خامہ تاسو سبسکرایب کې لایک کې او هغه نه مطلب دار چې باقاعده به تاسو زموږ د نوې نوې پروګرامونو نوټیفیکیشن راځي او تاسو ته د صحت سہولیات میسر وي چې سمه دا ډاکټر صاحب بل پښتنه شي کوم دانو هغه به هم در نه کومه د یعقوب خان کړي دا وای عمر مې 50 کال دی سوابي سره تعلق لرم وای زما د دریو کالو نه خې طرف چې کم دین هغه فالج سره متاثر شوی دین وې د دې علاج سکه دی شي ا تو به چې کله چې انسان ته فالج راشي نو دا زیاتره چیرینو د های بلډ پریشر د وجه راځي صحیح د ټینشن د وجه راځي نو د بلډ دا خو به الریډي د بر بلډ پریشر مریض یو کله چې یو سایډ پیرالایز شي نو بیا په الوپیتیک کې داسې کوئیک ریسپانس والا دوايي نشته چې هغه مطلب واپس دی نارمل حالت ته راشي صحیح د دې لپاره بهترین دار چې دی خپل علاقې کې یو پوی تجربه کار ډاکټر وګوري او داغې نه ریګولر ټریټمنټ وکړي بل د رائټ سایډ موږ سره دوه دوايي نه دي چې رائټ سایډ کې اني ډیزیز وي هر قسم بيماري کا د دردونه وي کاغه سکن ډیزیز وي کاغه سنور سم مسله وي اني بيماري وي نو دوه دوايانه د رائټ سایډ په هومیوپیتیک دوايشتا
یو دوای سنگونیریا را بل دوای دا لایکوپوڈیم سنگونیریا 30 طاقت کے لایکوپوڈیم 30 طاقت کے دا پینزی پینزی کترے گوٹو بو کے دا چین دا دا پا دے رائٹ سائٹ کے پا بلٹ کے پا ایرگونو کے با بلٹ سرکولیشن شروع شی اور دا دا بدن کے با جان را شی خو چونکہ دا دا بلٹ پریشر دا وجر آگر دا بلٹ پریشر دا پارا چکم خاص دوائی را آگا بیلاڈون آرا بیلاڈون آ 200 طاقت مونگ ہر یو پیرالائز مریض لور کو اب دو ٹائم پینزی پینزی کتری اچھی نو آگے سارا بدا دا بلٹ پریشر نارمل بھی اور دتا با تکلیف نو لڑ گئی باقی بہتر خبر دارا چی دا پالج مریض دے چی دے پخپل علاقہ کے یو پوے ہومیوپیتک ڈاکٹر تا ورشی او داغ انڈر ٹریٹمنٹ شی او داغ نہ داغ دا طبیعت مطابق علاج کی نو انشاءاللہ اللہ پاک بولا روغ او کامل صحت ورک انشاءاللہ جی سمانا ڈاکٹر صاحب بلا پختنہ میدر نہ کولا دا فالج س عمر حد وی چلا کدی عمر نہ کم چ دین نہ شرات لے کنا ہر عمر کے دار لے شی بیمارے دا سی وچ جینیٹک ہم کی دی شی لکه یو انسان یا غد شروع نه د کولیسټرول مریض دا غ مور پلار نو که پر اس کا په هغه کنډیشن کې بچی پیدا شي یا مطلب باز مور پا پریگننسی دوران کې داسې دوایان یو خري ګرمې ګرمې چاغي ته تکلیف وي نو هغه ماشوم چې پیدا کی یا ګرم مزاج پیدا شي دا غ په بدن کې اتوماتیکلی د پیدایش نا ګرمایش وي نو دک دوران کې بیا دی د 20-25 سال عمر کې الریډي د باندې پالج اٹک کی دي شي د بلډ پریشر مریض جوړی دي شي او بل زمونږ اوس دی وکه خوراکونه چری خوراکونه زمونږ ډیر بدداري چې لکه مونږه ذایقه نه ګورو بس سپایسی خوراکونه لري مصالحې دار خوراکونه لري او بیا چې کم انسان ما ننم چرینو یو ډیر سلویخ مریضانو قتل او په هغه کې چې کم مریض راغلی چې ما ورته روجي بنو خو یو ډاکټر صاحب د ټوپک گزار به را باندې کړو خدا به دراته نه وکړ دا چا بو هو جی د چاولو استعمال دومره زیات چې کم یو مریض راځي هغه داغي چې کم ناری نه ناغه ویره مونږ خو په بوجو روړو اوس مونږ په کلوګانو نه روړو مونږ په بوجو روړو کنه نو دا خبر ور سره مو کې ها یو پته مخ کې یو مریض راغله یو ماشوم رااله داسې 15-20 سال و نو مور دې مې بچی ته ما د دوو کالو نه پټی باندې ګوره په کار دای چې ته په وخه راغلی وای زه ځکه نه راتلم چې تاسو په خلکو روجي بندوي ماشوم وي چې زه ځکه علاج له لیټ رالم چې بیا مور مجبور کړم وای تاسو په خلکو روجي بندوي کنه نو دا د دې په ذهن کې دا پرته و چې زه بیماری علاج کوم خروجي برا باندې نه باندې نو د دې د وجې د پالج د اټیک ډاکټر صاحب زه وایم چې دا باندې به خبره کو دا پیرالیسس باندې خو یو بریک اخلو او چې وختي نه ماته د بریک اشاره کیږي زو کدر منو دغه ورته منو یو ځل درته بیا هر کله وای ما ډاکټر عبد الرشید خان را سره ناستي روغ صحت دغه خبرونه دا او ډاکټر صاحب سره مونږه په پیرالیسس باندې فالج باندې خبرې اترې کولې نو ډاکټر صاحب دا خبره تاسو واقعي حقیقت ته چې زمونږه خلک د روجو نزړه نه صبرې روجي وخه دا هر څه چې کم دینو دا زمونږ د ژوند حصہ ده خدا روجي دومره خطرناک ولی شي انسان د پاره لکه س د کې د غدي چې مونږ وایو چې هفته کې یو ځل د وزن لږه د بلډ پريشر زیاتې ها د بلډ چې کم پريشر دی دا تیزه یا زمونږ د پروس کال زما یو کزنو او هغه یو واده کې ما ودی نو برین هیمریج ورته شو د ماینر غونته بلډ پریشر به های کېده ها نو زه هغه شادي حال کې ملو شم نه ما ته دلته سکه نو ما ته وی چې ډاکټر صاحب زه دا زمونږ د اروار چې واده ری دی بیا دوی مواد نه کوي لکه هغه دا مزاق کې خبر وکړه وی دی بیا دوی مواد نه کوي او زه راغلم خوراک لا ها نو زه له خپم شوم چیرته دونه بیمارې انډر ټریټمنټ دوایا نه خوري او تکلیف تی در تا بلڈ پریشر دیم ہائی کی گی چی سنگا اغا وادے اٹینڈ کا دو میاشتی بعد پہ بیا اٹیکو شو او وفات شو او ایجی تقریباً 50 ایئر زمام زولیو ما سر اسکول ویلو نو زدہ خبر پا دی وجہ کوما چی بازی بازی خبرو که دیر احتیاط پکار دی او دا پالج دا مریض دا پارا خود دیر زیاد احتیاط پکار دی بس دا بدا مرغا زما خیال لی دا انسانو یا د خوراک یا د دې دنیا د معاشره تقریبا د هر سنه خوند او تیرې نو ار یو انسان وی کشران اکثر خصوصا دا وی چې داسې سسې زخرو چې زموږ د خپل خوند ټک شي بالکل نو رشتہ دارې کې د تلو خوند شته نه په خوراک کې د خوند شته
نو په معاملاتو کې خوانشتا بالکل لکه ځانځانی روس عجیب غونته کیفیت یار انسان چې کور ته لړ شي ډیر کور بار نوزي بس لري نو غواړي چې لړ شنو بس سب وایو په دی وجه باندې چې د پالېجو د اټیکس چې لري د تیرشي ماحول په نسبت لږ زیات شي زیات شي سم ده ډاکټر صاحب بل پښتنه شي کوم دا وخت را سره زویم چې کم دینو د پاره د پښتنه زیات زوري د نور وبې مونږ اخره کې خپل پیغامونه هم ورکو دغه حوالی سره ماته ډیره خبري را یاد شوې خو ولی محمد چې کم دینو هغه عمر تقریبا د 15 سال ویخ کال د تیمرګری دیرنه وې دغه پیغام درلېګم چې خونی بواسیر دی راته او دوه پیری زما سرجری هم شوي دا خوې نه خکېږي به من هم مخکم خبرې کړې تو چې دوه پیری سرجری شو نو اوس پدری م پیرا سرجری مکوا ځکه چې کفرس کدا پرابلم تاته دوباره بار بار راځي رومبی خود دې اهم خبر ده چې پریزو کې د غوخه نه د مرچکی نه د سپایسی خوراکونه نه مسالې دار خوراکونه نه پریزو کا په هومیوپاتي کې ډېرې بهترین دوایانې دي زه د سکرین په پرده ټولو ته دا خبر وکم چې کلم د هیمورایډ مسله راځي سرجری بالکل مکوې په خپل علاقې کې یو پوی تکړه تجربه کار هومیوپاتیک ډاکټر ګوره هغه طرف ته ځي او داغه نه داغه طبیعت مطابق زما خیال دی د هیمورایډ د درو میاشتو نواله تر شپږو میاشتو پورې علاج دی او الله یې بالکل به وټه کې بالکل به ټیک ټاک بیا به ګرم خوراکونه هم کوي غوښه هم خوري او تاسو به ټیک یې هومیوپاتیک کې هیمامیلس یو دوایرا هیمامیلس دا په کیو طاقت کې راواخلې لس لس کتری ګټو بو کې دی اچي او د مرچکینا غوخه نری پریزو کې ان شاء الله الله بولا صحت ورکې شي ان شاء الله ډاکټر صاحب بل پښتنه شي کوم دا سرجری حواله سره مې کولای شي اکثر مونږ ګورو زمونږ خلک ډیر په اسانه د ماینر سرجری شي کوم دي لکه ټونسلز شو او دا پولپس شي کوم د پوزي غوخه یا د کې ورته مونږ وایو دغه دي نور او جی ایگزیکټلی نور هم دا سي ورکوټي ورکوټي سرجری چې مونږ ډیر په اسانه باندې کوو مونږ ډیر ورکوټي خبرې ښکاری خو عمر څنګه چې تاسو خبرو د سیماته ما ډیرو خلکو نه دغه اورې دلی دي چې ډیر اسانه سره سرجریز نه کول پکړ لکه د خدای پاک چې کوم غنظام دی د انساني جسم هغه هغه نه ډیسټرب کول پکړ دغه زم چې د خبره لګی تاسو هم الیبوریټ تاسو رټانسز خبرو کړم د ټانسز د تایرایډ ګلاند دی او تایرایډ ګلاند د خپل سیکریشن کوي د خپل کار کوي نو ډیره پاره چې د الله پاک انسان کې چې څه شي پیدا کړی دی د بی مطلب بی مقصد نه پیدا کړی د دې کې یو حقیقت پروت دی نو که تاسو د یو سیستم نه یو پرزل لري کې کنه نو داغه مخه مخه کې کمی مخصوصیږي داغه د وجه کم انسان چې ټرانسفر اپریشن وکي نو دا ډایرکټ شي او بیا ډایرکټ شي د معده ټول عمر خراب وي نو د دې اپریشن نه په کار دي صحیح سم ده ډاکټر صاحب وخت بالکل الګ پاتې د مو سره نو تاسو خپل پیغام هم ورکړي صحیح ده ګرانو کتونکو زموږ دا پروګرام خو همیشه چیرینو بس د نیمه ګنټي وي او مونږ وايي پړم ډیر سي چې مونږ ډیر سو وايي خو ګرانو کتونکو پتلو تلو کې صرف دا یو پیغام تاسو ته وایم چې کله یو میوه چیرینو میوه چې ګورم یو ونی سي یو نه نو دا اونه چیرین دا د میوه خوري نه یا مطلب که سمندر دی یو غټ سمندر دی دا سمندر چری دی په خپل دا وبنس کی د دې اصل حقیقت دار چې دا ژوندۍ تیرول چری دا دبل د پاري اصل ژوندۍ چر دا دبل د پاره لکه مطلب دار کې ځان کې دا احساس را وصل پکار دی چې لکه مطلب زما د گاوند زما د غریب زما د دوست زما د خور زما د پلار زما د مور د دې رشتو کې چې مونږ دا احساس ځان کې راولو چې دې ته د سز ضرورت او زمونږ وسی چې مونږ هغه ته هغه پروواید کوو هغه ته هغه ورکو نو کوشش تا کوي اصل زندگی چې را دا د بل لپاره کوشش تا کوي چې د انسانیت احساس ځان کې راولو د انسانیت خدمتو کې ګران کو تونکو په دې ټول پروګرام کې کدا سه الفاظ زما د خلینو خطلی تاسو باندې بدلګي دي تاسو ته په دوک ملو شي تاسو ته په تکلیف ملو شي نو دوه لاسونه جوړ کوم بخنه واړم د لوی الله پامه
ډیره مننه ډاکټر صاحب. وای زما د ژوند د لیوانو کړو د تناره د سر برغولې شمینه او مینه پتلو راتلو زیاتیږي، کله راځه کله به زه درځم مینه. څنګه چې ډاکټر صاحب وختي خبر وکړله چې فالج او هارت اټیکس او های بلډ پریشرز دا نن سبا داسې بیماریانې دي چې دا عام دي، دا ډېر کم عمر انسان ته هم اولګي، هغه به د 15 کالو وي، د هغه عمر به د بیمارو نه وي، هغه بدن په هغه د ژوند په هغه فیس کې چې هغه هرې سختې بیماری سره مقابله کولی شي، خو هغه د دغو بیمارو ښکار شي او د مرګ پله لاړ شي. نو دغه هر څه چې کوم دي د دې زیات وجوهات همدغه دي، مینټل پریشر دی، دماغي پریشر چې انسان باندې او رشتې چې کوم دي هغه ټولې دړې وړې شوې دي. څوک در چاته پوس نه کوي، نو په کار در چې مونږ د یو بل ته پوسو کوو، مونږ یو بل سره چې دی ښکلی وخت تیر کو او دا ترپ غنې چې کوم دي دا مونږ ختمې کو. خپل ډېر ډېر خیال ساتئ. د لوی الله پامان.